بسم الله الرحمن الرحیم. د دولسم د ماشومانو نن د بیولوژي پرچوا راځي چې د دې په پارت فرست باندې نظر واچو چې په دې کې د تاسو سوالونه راغلي او د دې کریکټ جوابونه څه کېدلی شي. تاسو خپل جوابونو ته ټیک ورکړی وي، هغه د ځان سره مخې ته کیدئ او ګورئ ورته. پیل نمبر سوال دی د کمپاوند اتلس سوالونه دي. د کمپاوند فارمد when carbon dioxide combines with the globin part of the hemoglobin. ګوره په هیموګلوبین موږ خبرې کړې دي. د هیموګلوبین دوه حصې دي، یو هیم پارت دی یو ګلوبین پارت دی. نو دی ګلوبین پارت سره چې کله کاربن ډای اکساید ولګي نو بیا ورته څه شی ویلی شي؟ آپشن 1 دی اکسی هیموګلوبین، دا خو مکمل لرې که، دا خو د اکسیجن خبره کیږي. ورپسې د کاربونیک اسید، دا هم ته نه لرې که مکمل. کاربونیک اسید دې ته ویلی شي چې کله کاربن ډای اکساید د اوبو سره ملاو شي نو دې ته هغې نه کاربونیک اسید جوړیږي. دا دوه خو ته نه لرې که. مقابله د دې دواړو او د دې دواړو په منځ کې ده. کله هم چې تا ته هیڅ هم نه درځي او ته رټه لګول غواړې نو په رټې کې بیا د ماینس فارموله استعمالوه. په دې څلورو آپشنو کې به خامخا یو یا دوه داسې آپشن وي چې هغې باندې به ته ښه کره وي چې دا خو نه دي، چې دا خو بیخي دي نه، نو هغه ته نه ماینس کا، سبټریکټ کا، دې ته ماینس فارموله ویلی شي. نو بیا به ستا پروبیبلیټي چې کومه ده، چې کوم امکان دی، چې کوم چانس دی، هغه به سیوا شي د کریکشن. نو دې دوو کې اوس تا امکان دی. اوس که تا پهله دا ماینس فارموله نه اپلای کوله نو بیا چانس و چې 25% تا جواب ټیک کړی و، خو چې کله تا دا دوه دواړه لرې کړل نو اوس 50% پروبیبلیټي ده. اوس 50% چانس دی چې ته به دا سوال ټیک کړې. پهله 25% اوس 50% دی. دې کې ګوره وایي هیموګلوبینیک اسید. هیموګلوبینیک اسید ویلی شي HH بی ته، چې کله هایدروجن آین وجنګي د هیموګلوبین سره نو بیا ورته هیموګلوبینیک اسید ویلی شي. لہذا دا هم نه دی، نو د کریکټ آپشن از کاربامینو هیموګلوبین. سوال نمبر 2 The adult forms of many insects die at the end of each summer. وایي چې دا کیړې مکوړې چې کوم دي، د مچمیږي، د میاسي، ماشي، دا چې کله ګرمي ختمه شي دی مړه شي. and the species survives. خو دی چې دا کوم ذات دی دا ژوندی پاتې وي او په یخنۍ کې روان ژمي کې دی، ګرمۍ کې دی بیا راووځي. نو وایي دی په دا یخنۍ کې چېرته لاړ شي، دی دا ذات څنګه بچ پاتې شي، څه چل وشي؟ دی کې اوس وایي ګورئ چې په یخنۍ کې د دی دا بچي ژوندي وي، نه دا کریکټ آپشن نه دی. ښه، په یخنۍ کې سپور اصل کې داسې ووایي چې تخم سپور، دا په بوټو ریلیټډ خبره ده، دا هم نه ده. ایډلټ هایبرنیشن دا هم نه ده. ایډلټ هایبرنیشن دا ماران وغیره چې کوم دي دی سوړو ته ننوځي، خو د مارانو په جسمونو کې وازدې پرتې وي، هغه وازدې دی استعمالوي، د چیندخې وغیره دی سوړو ته ننوځي. نو دا میاسو سره دا شی نشته چې دی ایډلټ هایبرنیشن نشي کولی. نو کریکټ آپشن از سیډز، ایگز اینڈ اور پپی. دا سامان د اګۍ مګۍ پاتې وي د دی په یخنۍ کې، دغه که اګۍ بیا په نیکسټ ګرمۍ کې غشي، بچي ته نه ووځي او نورې مچ میږي ته نه جوړ شي. نو کریکټ آپشن از دس ون. ښه، د انټیریئر اینډ آف د نیورل ټیوب ډیولپ اینډز ټو. دا خو ډېر اسان دی. نیورل ټیوب دی، تا ته وایي چې دا برینې سر د نیورل ټیوب د دې نه څه شی جوړیږي؟ ماشوم چې کله د مور په خېټه کې وي د دې نه مازغه جوړیږي او د دې نه د ملا تیر جوړیږي، سپاینل کورډ. نو د کریکټ آپشن از برین. دا کریکټ آپشن دی. ښه، د تھریشولډ پوټینشل از ټیپیکلی اراؤنډ. ګوره دا لیکچر موږ بیګا کړی دی، خو سوال باندې غور کوئ چې سوال تاسو نه څه پوښتنه کیږي. تاسو ته وایي چې د تھریشولډ پوټینشل، دا درته نه وایي چې ریسټ. دا سوال دا MCQ به ډېرو غلط کړی وي. تھریشولډ پوټینشل خبره کیږي دلته ریسټینګ ممبرین پوټینشل خبره نه کیږي. ریسټینګ ممبرین پوټینشل چې کوم دی هغه -70 ملي وولټ دی، خو دا ریسټینګ ممبرین پوټینشل دی، یا هیڅ قسم ته چینج نه دی راغلی، سټیمولس نه دی راغلی. نو ډېر و پکې دې ته ټیک ورکړی وي چې کریکټ آپشن دا دی، خو دا نه دی کریکټ آپشن. دا خو ریسټینګ دی، دام نه دی، دام نه دی. کریکټ آپشن چې کوم دی هغه دا دی چې کله هم یو سټیمولس دومره هغې کې دومره طاقت وي چې هغه ستا د ممبرین پوټینشل د -70 نه -50 یا -55 ته راولي، نو دغې ته ویلی شي تھریشولډ سټیمولس. نو تھریشولډ پوټینشل چې کوم دی دا یو دی -55. A young man is diagnosed with gonorrhea but has a documented anaphylactic shock یا reaction to cephalosporins. دا دوایی ورکړله، خو دغې دوایۍ ته دا چې کوم د انافایلکټک ریاکشن ورکوي، الرجیک ریاکشن دی، نو د دغې دوایۍ په ځای به اوس بیا کومه دوایي ورکوي؟ دا MCQ تاسو سره پروت دی په 167 پیج باندې.
د ګونوریا ریلیټډ سیکشولی ټرانسمیټډ ډیزیز دی. نو د دې کریکټ اپشن چې کوم دی هغه دا یو دی اورل اپشن بی چې کوم دی. ها شپږم نمبر سوال تاسو ته چې د کوم راغلی دی سکیلټل دا خو د ماشومانو خبرې دي. سکیلټل مسلز آر پرایمرلی انوالوډ ان لوکوموټري اکشنز اینڈ چینجز اف د اډوکو سره چې کومه غوښه لګېدلې دا وایي د هغې پرایمري فنکشن چې کوم دی هغه څه شی دی په لوکوموټري اکشنز دي. خو د څه دپاره د لوکوموټري اکشنز استعمالیږي چې کوم چې موږ د جسم چې کوم پوسچر دی پوزیشن دی چې دا چینج کو کینو پاسو سملو وغځېږو دا څه د وجه غځېږو موږ څنګه څه په بنیاد باندې د سکیلټل مسلز د وجې موږ دا ټول کارونه کوو نو باډي پوسچر. اوم نمبر سوال دی چې ا نیوروسرجن نیډز ټو ویژوالایز د پریسایز لوکیشن اف ا سمال برین ټیومر. وایي ډاکټر دی د مزغو هغه ګوري کتل غواړي څه شی د مزغو رسولی ده د یو مریض په سر کې هغه ګوري کتل یې غواړي ریلیټیو ټو سراونډینګ وایټ میټر ټریکټس بیفور سرجري اپریشن نه مخکې هغه کتل غواړي. د ایمیجینګ موډالیټي دیټ پرووایډز د بیسټ سافټ ټیشو ریزولوشن وداوټ ایکسپوزینګ د پیشنټ ټو ریډیشن. د ریډیشن نه بغیر هغه تصویر غواړي دغه ډاکټر دغه سافت ټیشو د پسته غوښه د بره ټوله نو د دغې یو ښایسته تصویر غواړي وذ ګډ ریزولوشن صفا تصویر غواړي. خو چې ریډیشن پکې نه وي نو دا به څه کوي دا ډاکټر سټي سکین به کوي نه سټي سکین به نه کوي. ولې په سټي سکین کې ریډیشن دی سټي سکین کې دننه ایکس ریز دی آیونایزنګ ریډیشن دی. نو دا به څه کوي ایم آر آی به کوي دا به ای ای جی کوي او که دا به کنونشنل ریډیوګرافي کوي دا به هم نه استعمالی دی کې ریډیشن دی. په ای ای جی کې څه شی دی ای ای جی کې خو الکتروکارډیوګرام د الکتریکل سیګنل به کیچ کوي د مزغو والا چې کوم دی نه مخکې تاسو ته ما هغه ای آی والا لیکچر کړی په هغې کې د ای ای جی استعمال شوی. بیسټ آنسر چې کوم دی هغه ایم آر آی دی. میګنیټک ریزوننس په دې کې ریډیشن نشته دی دا ټول میګنیټک فیلډ دی په دې کې نو بیسټ آپشن چې کوم دی هغه ایم آر آی دی. ا نورمل پریګننسي لاستنګ 9 months is divided into 3 periods each is called trimester. دا خو اسانه خبرې دي. The risk of organ rejection was very high before the discovery of څلور دوايانې درته لیکلي دي وایي چې په دې کې داسې کومه یوه دوایي ده چې د دې د دریافت نه مخکې چې به خلکو یو بل ته ګرده ورکوله یا بیهوشه بل شی ورکولو نو هغه سیز به ډایرکټ ریجکټ کېدلو خطره به ډېره وه. نو سایکلوسپورین دریافت کېدو نه مخکې دا کار وکړه نه پینسولین که نه هیپرین که انسولین دی دا ډېر اسان شی دی. پینسلین چې کوم دی انټي بایوټیک دی چې کله بیکټیریل انفیکشن وشي نو پینسلین دغه دوايانې ورکړل کېږي. هیپرین بلډ تینر دی وینه سستی انسولین هارمون دی. نو د دې درې وړو څیزونو داسې څه خاص د ارګن ریجکشن یا د ارګن اکسپټنس سره څه کار نشته دی. نو اوس که موږ په دې ځای نظر واچو په سایکلوسپورین باندې نو دا ایمیونو سپریسیو ډرګ دی ایمیونو سپریسیو ډرګ ستا قوت مدافعت ودرئ دباو یې وساتي او دغه دباول مونږ ته پکار وي چې مونږ کله د چا نه ګرده اخلو نو سایکلوسپورین از د کریکټ آنسر. ډیورینګ انسپایریشن سا اخستل او سا ایستل انسپایریشن expiration. During inspiration, سا اخستل, the contraction of intercostal muscles moves the ribs and sternum too. د منځ ولا د سینې اډوکې چې کوم دی د sternum ویل شي او د ribs شولو نو تاسو ته وایي چې انسپایریشن په دوران کې ګورئ دلته خېټې ته دا ام سی کیو چې کله حل کوئ راپاسئ ټیچر که ته وایي ولې ام سی کیو حل کومه صبر وکړه داسې ودرئ سا دې واخسته که نه ښه بیا واله ستا دا پشتۍ چې کومې دي دا راوچتې شوې که نه د سا اخستو سره ګورې پشتۍ دې راوچتې شولې او پشتۍ دې بهر هم ووتلې نو آوټورډ او فورورډ دغه آپشن دی وګورئ پکې آوټورډ فورورډ ډاونورډ دا خو نه دی انورډ لرې که دا دواړه دا وګوره فورورډ اینډ آوټورډ دس از د کریکټ آپشن بهر اوته او اوچته شولې انسپایریشن په دوران کې. one of the key applications of DNA analysis is to the DNA څه applications دي څه د لپاره استعمالیږي د DNA د سټډي چې کومه ده دې کوي ډیټرماین پیټرنټي اور میټرنټي ستا پلار او ستا د مور د پہچان دپاره د ماشوم د چا دی فورنزیک ساینس وغیره چې څومره هم دغه اپلیکیشنز دي. انکریز کراپ ایلډ زما غنم پیداوار دومره نه کوي نو زه ډي ان اے انالیسس کوم بیا مې په هغې تجربې وکړئ اوس زما غنم هغې کې ما چینجز راوستل جینوم کې مې چینجز وکړل اوس چې کوم غنم تیاریږي هغه ډېر پیداوار کوي ما ته. سینتسایز انټي بایوټکس
زه د بیکټیریا خلاف دوايانې جوړول غواړم. کلون هول ارګانیزمز ما سره یو دومره ټوکړه ده زه دې نه پوره جاندار سیز جوړول غواړم. دا هم اپلیکیشن دی، دا هم اپلیکیشن دی او دا هم اپلیکیشن دی. خو دا چې کوم اپلیکیشن دی دا ډېر مضبوط اپلیکیشن دی او تاسو ته وایي ون اف د کی اپلیکیشن، بنیادی اپلیکیشن یعنی مضبوط اپلیکیشن څوک دی نو هغه ډیټرماین پیټرنیټي اور میټرنیټي. کنونشنل سورسز اف انرژیز دا ماشومانو خبرې دی، کویلا، پیټرول، ګیس، دا چې کوم ذرایع دي د انرژي دپاره د طاقت دپاره دا کم ذرایع دي، دا رینیویبل دي. یعنی دا تا چې کم پیټرول وسوځو په موټر سایکل کې آیا دغه پیټرول واپس راتللی شي تا ته؟ نشي راتللی. لہذا دا ټول چې کوم دي دا نون رینیویبل دي چې یو ځل لاړو بس لاړه خبره ختمه شوه. د ایکسپریشن اف بلډ ګروپ ایلیلز، بلډ ګروپینګ چې کله کیږي چې کله جوړیږي دا په کم سټیج کې جوړیږي؟ ماشوم چې څنګه راووځي بهر یعنی پیدا شي نو بلډ ګروپس پکې جوړ شي؟ نه، غلطه خبره ده. ډیورینګ پیوبرټي چې کله بلوغت ته ورسي نو بلډ ګروپینګ جوړ شي؟ نه، غلطه خبره ده. د ایٹ ایمبریونیک سټیج ماشوم د جوړېدو والا دی، بیخي معمولی څو ورځو دی، نو دغه ټیک خبره ده. په دغه ټیم کې بلډ ګروپینګ جوړیږي. ان اډلټ ماشوم ستر شو اوس مزدورۍ ته روان دی نو بلډ ګروپینګ پکې جوړ دی، غلطه خبره ده. This one is the correct option. ها. MCQ number 14. According to Darwin theory, individuals with advantageous variations are more likely to survive and reproduce. He called this process the Darwin or the Lamarck جګړه ده چې Lamarck ویلو چې کم سیست نه استعمالوي نو هغه به نه ختمیږي، چې کم سیست ډېر استعمالوي هغه به مضبوطیږي. دې ته وي acquired characteristics. او بیا دا هم خبره هم وکړه چې دا دغه acquired characteristic اوس به دا ماشومانو ته منتقل کیږي. دا لیمارک خبرې کړې وي. ډاروین په باندې راوچت شو، هغه چې نه وایي دا سړی ګډې وډې وایي. دا چې څومره هم تاسو ته چې کوم ټریډس کریکټریسټکس دي چې دا تاسو ته ملاویږي نو دا نیچرلی تاسو ته ملاویږي. اوس چې کوم سړی د معاشرې دپاره فټ ته هغه به ژوندی پاتې شي، چې کوم سړی معاشرې دپاره انفټ ته هغه به مړ شي. سروایول اف د فټیسټ ورته ویلی شي یا ورته نیچرل سلیکشن ویلی شي. نو تاسو ته وایي اکورډنګ ټو ډاروین تیوري، چې ډاروین تیوري خبره راله مطلب چې نیچرل سلیکشن خبره کیږي. ګوره یوز اینډ ډیس یوز دا د لیمارک خبره ده، دا نه ده. inheritance of acquired traits دا هم د لیمارک خبره ده، دا هم نه ده. او artificial selection دا نوم پکې د ځان نه جوړ کړی د ممګانو، دا هم نه ده. natural selection is the correct option. and a cross between two pea plants heterozygous for flower color. heterozygous condition دی، د دې منځ کې موږ کراس کوو. the probability that an offspring will be homozygous recessive. ګوره دې ته ګورئ ها، جینټکس نه خبره راغلی، منډیلین جینټکس نه دا خبره راغلی دي. وای مونږه د دې پلار او د دې مور په منځ کې کراس کوو. مونږ سره یو د مټر بوټی دی، دا والا مور غټ پی او وړوکی پی، او دا والا پلار غټ پی او وړوکی پی. د دې بچی جوړو. ګوره دا یو زوی د دې پیدا شو، د غټو پیز والا، دا بل زوی د دې پیدا شو، یو وړوکی پی یو غټ پی. دې ته هیټروزایګس کنډیشن ویل شي. ښه اوس د دې پی نمبر شو، دای منځ کې کراس وشو نو دا یو وړوکی پی یو غټ پی، دا زوی پیدا شو. اوس د دې منځ کې کراس دی نو دواړه واړه پی، دې ته ویلی شي هوموزایګس ریسیسیو، دې ته ویلی شي هوموزایګس ډومیننټ، او دې ته ویلی شي هیټروزایګس. نو زمونږ سره یو د غټو پی والا ماشوم پیدا شوی دی چې دې ته هوموزایګس ډومیننټ ویلی شي، خو تا نه غوښتی دی څه شی هوموزایګس ریسیسیو د وړو پیګانو والا. او موږ سره 50% ماشومان پیدا شوي دي په هیټروزایګس کنډیشن کې، او موږ سره 25% ماشومان پیدا شوي دي په هوموزایګس ریسیسیو کنډیشن کې. نو 1/4 ماشومان موږ سره هوموزایګس ریسیسیو دي، لہذا 1/4. This is the correct option. Mice have become the model animal in transgenic research primarily because of دا ګوره دا خبرې ما تاسو ته کړي دي چې مونږ زیاتر په ریسرچ کې منګک استعمالو. منګک موږ ولې استعمالو؟ ګوره لارج سایز، منګک سایز چې کوم دی غټ دی، اینډ کمپلیکس جینومک، دا خبره خو الټه غلطه ده، الټه ده ټوله، دا خو لرې کتنه. resistance to all diseases، نه دا غلطه دا خبره، ویلی مایس نه بیماریږي. ability to produce human proteins naturally، دا خبره ټیک ده، خو ټول پروټینز خو نشي جوړولی. لہذا کریکټ آپشن تاسو ته ګوره مایلي چې کله هم څه نه درځي په آپشنز کې نو بیا تاسو ګورئ چې کوم سیز پکې غلط ده نو تاسو ته به هغه صحیح پاتې شي. سمال سایز بالکل، لو کاسټ خرچه پې نه راځي، شورټ جنریشن ټایم زر بچي راوړي، اینډ ویل ډیفاینډ جینټکس، مونږ جینټکس هم پورا معلوم کړی دی. دس از د کریکټ آپشن.
mutations that occur in an egg or sperm cell or just after fertilization change رالو په egg کې یا په sperm کې with no family history of the disorder or دې ته de novo mutations ویل شي نوې mutation راغلی دا ستاسو په کتاب کې پروت دی دا خبره DNA polymerase 1 د موږ سره یو enzyme دی has a dual function acting as a polymerase and also as an exonuclease په DNA polymerase 1 کې 3 to 5 polymerase activity ده خو 5 to 3 پکې as exonuclease activity ده نو دا دواړه کارونه کوي دا ستاسو دغه ټوله پرچه وه. Thank you.